السلام علیکم ډیر سټوډنټس ستاسو نننی چې کوم چپټر دی هغه تھرومبولیټک تھراپي باره کې دی نو په دې چپټر کې به موږ د کلاټ او د تھرومبس فارمیشن سټډي کوو دا به سټډي کوو چې دا څه شي نه دی ټیک ده دا جوړیږي څنګه او بیا د دې د بریک ډاون لپاره موږ کوم قسم میډیکیشن چې دا یوز کوو د دې نه علاوه هیپرین څه شی دی وارفرین څه شی دی او ټرانزینیمیک اسید چې دی نو هغه څه ته وایو موږ په کوم کنډیشنز کې یوز کوو نو په دې کې موږ مختلف قسمه دا میډیکیشن په دې نننی چپټر کې سټډي کوو نو زمونږ په دې چپټر کې دا مختلف ټاپکس دي چې انټي کواګولنټس دي فایبرینولیټکس دي او انټي پلیټلیټس دي د زیات تر خلکو دا خیال دی چې دا یو شی دی نو دا یو نه دی ټیک ده په دې کې فرق دی او دا اوس مخکې ته موږ په دې چپټر کې دا خبرې سټډي کوو نو ګورئ موږ سټارټ کړو د بلډ نه د بلډ زموږ سره مختلف کمپوننټس دي ټیک ده په دې کې اریتروسایټس دي او اریتروسایټس موږ ریډ بلډ سیلز ته وایو کوم ته چې موږ آر بي سیز وایو بل لیوکوسایټس دي یا د لیوکوسایټس ته موږ ډبلیو بي سیز هم وایو یعنی وایټ بلډ سیل ټیک ده بل زموږ سره پلیټلیټس دي او پلازما ده نو دا د بلډ زموږ سره مختلف کمپوننټس دي نو که تاسو د یو پیشنټ نه بلډ والي او دا سنټریفیوج کې نه پای کې دا مختلف قسمه کمپوننټس دي هغه به ښکاره شي ټیک ده نو پلازما چې دی هغه 55% دی او په دې پلازما کې واټري ټیک ده پروټین دي نیوټرنس دي هارمونز چې زموږ سره څه قسمه دي نو ټول په دې پلازما کې پریزنټ دي بل زموږ سره د دې میجر کمپوننټ چې دی نو هغه ریډ بلډ سیلز دي نو تقریبا 45% چې دی نو هغه زموږ سره دا ریډ بلډ سیل کم ته چې موږ هیماټوکریټ هم وایو ټیک یعنی په هیماټوکریټ باندې موږ دا ریډ بلډ سیل چې دی نو د هغې کوانټیټي یا اماونټ چې دی هغه مجر کوو دغه شان زموږ سره چې کوم دا ایریا ښکاري نو دې ته بفي کوټ وایي نو په دې کې زموږ سره وایټ بلډ سیل دي او پلیټلیټس دي نو دا زموږ سره په دې بلډ کې د 1% نه هم چې دی نو هغه کمی اوس دلته دا د یو نارمل انډیویجوال بلډ ورکړی دی که چېرته فیمیل پیشنټ نو پای کې نارمل هیماټوکریټ چې دی د 37 نه 47% پورې ټیک ده او که چېرته میل پیشنټ نو د هغه نارمل هیماټوکریټ چې دی نو 42 نه 52% پورې دا نارمل ویلیو ده اوس انیمیا وایي داسې ډیزیز دی چې په هغې کې د هیماټوکریټ دا پرسنټیج صحیح دا کم شوی یعنی ریډ بلډ سیل چې تاسو وګورئ نو هغه پکې څه دي کم شوي دي نو دې قسمه کنډیشن ته انیمیا وایي بل یو کنډیشن د هغې ته پولیسایتیمیا وایي نو په هغې کې چې د کم هیماټوکریټ دی هغه سیوا شوي لکه که تاسو د آر بي سیز ته وګورئ که نه کم ته چې هیماټوکریټ ومومئ نو داسې دی دا سیوا شوي دي اوس دا پلیټلیټس موږ سره څه شی دی نو دې ته دویم نوم چې دی نو تھرومبوسایټس هم وایي ټیک ده Their function is to stop bleeding by forming a clot. نو کله چې سب بلډ ویسل ته انجری وشي نو د پلیټلیټس دا کار چې دا لاړ شي او هغه ځای کې هغه بلډ ویسل نه چې بلیډینګ دی هغه څه کې هغه سټاپ کړي The normal platelet count is 150 lakh to 450 lakh per microliter of blood ټیک ته نو دا د دې هغه نارمل کاونټ دی چې 150 نه ول 450,000 پورې دا د دې هغه نارمل کاونټ دی نو ګورئ دا پلیټلیټس چې دی نو دا زموږ سره څه کوي هغه بلډ کلاټ جوړوي او هغه بلیډینګ څه کوي هغه ختموي لکه که تاسو دې ته وګورئ که نه نو دا زموږ سره یو بلډ ویسل دی ټیک ده په دې کې دا انجری شوي ده که تاسو وګورئ دلته پکې یو ګیپ پیدا شوی دی نو دا بلډ چې دی اوس د دې ځای نه څه کېږي هغه ضایع کېږي اوس دا پلیټلیټ خپل کار داسې وکړي چې دا پلیټلیټ ټول مکمل لا جمع شي دې ځای ته ټیک شو او دې څه جوړ کړي دې پلیټلیټ پلګ جوړ کړي نو کله چې دا ټول پلیټلیټ کمباین شي نو دې ته موږ وایو پلیټلیټ پلګ نو دې پلیټلیټ پلګ دا کار شي چې دا ځای زموږ سره بند کړي ټیک ده نو کوم بلیډینګ چې دی اوس په دغه بلیډینګ نه کېږي دې په دې طریقه باندې زموږ سره هغه بلیډینګ څه کوي هغه سټاپ کوي دغه شان که تاسو دا یو نارمل بلډ ویسل وګورئ که نه د دې دا والز چې دی نو هغه بالکل څه دي انټیک دي اوس چې کله څه انجري وشي نو دلته دا بلډ ویسل څه دي هغه رپچر شوی دی او دا بلډ زموږ سره ضایع کېږي نو دا بلډ کلټ داسې جوړ شي چې دا مختلف قسمه پلیټلیټس ټیک ده نو دا دلته اکټیویټ شي او دا پلیټلیټ راشي د یو بل سره کمباین شي او دغه شان دې پلیټلیټ باندې تاسو له پاسه دا تار غوندې کې سټرکچر ومینئ که نه نو دې ته فایبرین وایي نو دا فایبرین راشي او دا کلاټ څه کړي هغه مضبوط کړي ټیک ده نو په دې طریقه باندې زموږ سره هغه بلیډینګ چې دی نو هغه سټاپ شي دا کواګولیشن اف بلډ موږ څه ته وایو ګورئ coagulation or clotting is the process by which the blood forms the clot ټیک ده نو په کوم پروسس کې دا کلاټ جوړیږي که نه نو دې ته موږ څه وایو کواګولیشن وایو یا ورته کلاټینګ وایي دا کلاټ داسې شی clot is a gel like mass formed by platelets and fibrin in the blood نو کله چې دا پلیټلیټ راجمع شو په دې ځای کې ټیک ده او د دې سره دا فایبرین هم نو دې دواړو ته په شریکه موږ څه وایو دې ته موږ بلډ کلاټ وایو Clotting factors and anticoagulants are made in the liver. They have the ability to turn on or turn off as needed. ګوره کلاټینګ فیکټر موږ داسې سبسټانسز ته وایو چې هغه زموږ سره کلاټینګ کوي او کلاټینګ موږ وایو دا کم بلډ کلاټ چې جوړېدو د پروسس ته څه وایي کلاټینګ وایي صحیح ده دغه شان زموږ سره انټیکواګولنټس هم داسې سبسټانسز دي چې هغه دا بلډ کلاټ کېدو ته نه پرېږدي ټیک ده نو زموږ سره په جسم کې د دې کلاټینګ فیکټرز او د انټیکواګولنټس یو نارمل بیلنس مینټیني نو هم دغه وجه چې کله بلډ فلو کوي که نه په یو بلډ ویسل کې نو هغې کې نه دومره کلاټینګ فیکټر چې دا بلډ کلاټ شي او نه داسې چې دا انټیکواګولنټ دومره زیات سیوا شي چې هغه دغه چې هغه ځای په ځای باندې بلیډینګ شروع شي ټیک ده نو زموږ سره دا یو پراپر بیلنس صحیح هغه مینټین دی دې دواړو او دا دواړه شي چې دا په لیور کې جوړیږي نو په لیور کې دا ایبیلیټي شته ټیک ده چې کله ضرورت وي نو دا کلاټینګ فیکټر پروډکشن سیوا کولی یا کمولی هم شي صحیح ده
بیا زموږ سره ترومبوسیس څه شی دی چې coagulation or clotting of the blood in part of the circulatory system is thrombosis. نو دا موږ ته دا خبر کوي چې دا کم بلډ کلاټ جوړیږي کنه په دې بلډ ویسل کې دننه چې هغه پیتولوژیکلی نو د قسمه کلاټ ته موږ څه وایو ترومبس وایو. نو اصل کې دا کلاټ چې دا زموږ سره یو جنرال غونته کې ټرم ټیک ده او دا ترومبوسیس چې نو دا زموږ سره خاص هغه پیتولوژیکل ټرم دی یعنی کم پیتالوژي یا په ډیزیز کنډیشن کې چې کم کلاټ جوړیږي نو هغه ته څه وایي ترومبوسیس وایي. The formation or presence of a blood clot in a blood vessel. Now the vessel may be any vein or artery, for example in a deep vein thrombosis or coronary artery thrombosis. نو دا خبره کوي چې ترومبوسیس زموږ سره په وین کې کې د شو په artery کې. نو د وین مثال چې نو هغه ډي وی ټي د ټیک تا کم ته چې ډیپ وین تھرومبوسیس وي او په artery کې چې کم کېږي coronary artery thrombosis. نو coronary artery هغه وسل د چې کم هارت ته سپلای کوي ټیک تا. The clot itself is termed as thrombus. نو دغه کلاټ ته بیا موږ څه وایو ترومبس وایو چې کله دې په دې بلډ ویسل کې دننه فارمیشن وشي د ډیزیز کنډیشن کې نو دې ته بیا موږ څه وایو ترومبس وایو. What is embolism? Embolism څه شی دی؟ An embolism is the sticking of an embolus in the blood vessel. نو embolism زموږ سره داسې یو پروسس دی چې کله زموږ سره کم ترومبس یې کنه او د هغه ترومبس نه سپاټ جدا شي لکه که دا زموږ سره بلډ ویسل یو په دې کې دغه یو ترومبس لګېدلی او ټیک ده نو که دا ترومبس په دې کې څه شو ډیټیچ شو یعنی دې نه جدا شو دې مخې ته په دې بلډ ویسل کې بیا فلو کوي او کیدای شي دې لاړ شي او دلته بل څه دغه چې دی بلډ ویسل هغه زموږ سره بلاک کړي نو دې شي ته موږ څه وایو دې ته موږ امبولیزم وایو او دا کم شی چې ډیټیچ شوی دی نو دې ته موږ امبولس وایو ټیک ده. دا اصل کې دا ترومبسي او د دې ترومبس نه دا یو پارت چې دی نو هغه ډیټیچ یعنی جدا شي نو دې ته موږ امبولس وایو او دې پروسس ته موږ امبولیزم وایو. نو دې په دې بلډ ویسل کې چې دی نو هغه بیا یو ځای ته بل ځای ته او دې چې مختلف ویسل بلاک کولی شي. دا امبولس زموږ سره وایي مختلف قسمه کېدی شي. دا یو بلډ کلاټ هم کېدی شي کوم چې موږ دلته اگزامپل ورکو ټیک ته چې یو ترومبس نه ډیټیچ شو نو دا هم کېدی شي. یو فیټ ګلابیول هم کېدی شي ته فیټ امبولیزم وایي یعنی کم فیټ چې دی نو هغه هم چې دی نو ایز امبولس چې دی هغه خپل کار کولی شي او دا زیات تر چې دی کله د لنګ بون فریکچر وشي خاص کر د فیمر وغیره نو بعض اوقات په هغې کې چې دی نو دا فیټ امبولیزم کېږي او بل چې دی نو ببل اف ایر ار ادر ګیس نو هغې ته ګیس امبولیزم وایي که په څه طریقه باندې ایر چې دی نو هغه بلډ ویسل ته انټروډیوس شي نو هم دغه وجه ده تاسو چې کله آی وی لاین لګوئ نو تاسو به په خپل چې دی ډېر احتیاط کوئ چې د پیشنټ ته چې دی دا ایر څه کوي هغه تاسو انټروډیوس نه کوئ د هغې وجه ده چې هغې د لاسه بیا ایر امبولیزم کېدی شي یا چې تاسو فورن میټیریل بلډ ته انټر شو نو هغه هم ایز ان امبولس کار کولی شي. نو امبولیزم ګورئ دا زموږ سره یو امبولس دی دا یې فیټ مالیکول هم کېدی شي ټیک دی دا زموږ سره ایر هم کېدی شي او ورسره دا چې دی نو ترومبس هم کېدی شي خو میجارټي کیسز چې دی نو دا صحیح د ترومبس نه ډیټیچ شوی نو دی اوس روان دی ټیک ده نو دلته د زموږ سره د بلډ ویسل په دې کې هغه بلاکیج یې څه کو هغه پیدا کو نو دا زموږ سره امبولیزم دی. یو څو خبرې وایي تاسو ته پیژندل ضروري چې پروترومبین څه شی دی. پروترومبین از ا پروټین پروډیوسډ بای د لیور. Prothrombin is present in the blood plasma that is converted into active thrombin during coagulation. نو موږ ته دا خبره کوي چې دا پروترومبین زموږ سره یو پروټین دی چې هغه په لیور کې پیدا کېږي ټیک ده وایي دی په دې بلډ پلازما کې پرزنټ دی خو موږ الریډي شاته وایو چې څومره پروټین نو هغه زموږ سره په بلډ هغه پلازما کې پرزنټ دی. وایي کله چې دا کواګولیشن کېږي د کواګولیشن مطلب دا دی چې کله دا کلاټ جوړیږي نو په هغې کې دا پروترومبین چې دی نو د هغې نه ترومبین جوړیږي ټیک ده. Thrombin is converted into thrombin by a clotting factor known as factor 10 or prothrombinase. نو ګورئ دا پروترومبین چې مونږ کوم وایي که نه نو دې ترومبین ته کنورټ کېږي خو دا کار څه کوي دا فیکټر 10 کوي. مثال په طور باندې دا زموږ سره که پروترومبین دی او د دې نه جوړیږي ترومبین نو دا کار زموږ سره کوي دلته فیکټر 10 یا دې فیکټر 10 ته بل نوم چې دی نو پروترومبینیز هم وایي. Function of thrombin ټیک ته چې اوس د دې ترومبین فنکشن څه دی دا کوم چې جوړ شو. It is an enzyme that causes the clotting of the blood by converting fibrinogen to fibrin. نو اوس دا ترومبین زموږ سره دا چل کوي چې په بلډ کې فایبرینوجن هم موجود دی ټیک ده نو دی هغه فایبرینوجن فایبرین ته کنورټ کوي ټیک شو. نو دا زموږ سره د دې ترومبین هغه فنکشن شو. پروترومبین اکټیویټر نو اوس دا څه شی دی چې it is a complex of coagulation factors that function in catalyzing prothrombin into thrombin. کوم چې موږ دلته دا خبره وکړه چې پروترومبین نارملی څه دی هغه ترومبین ته کنورټ کېږي او دا فیکټر 10 یې کنورټ کوي صحیح ده. نو دا پروترومبین اکټیویټر زموږ سره د مختلف قسمه کواګولیشن فیکټر دي چې هغه د پروسس کې څه کوي هغه هیلپ کوي. فایبرینوجن از د میجر پلازما کواګولیشن فیکټر. نو کوم چې زموږ سره دا کواګولیشن کېږي یعنی بلډ کلاټ جوړیږي نو پای کې فایبرینوجن هم زموږ سره یو څه دی یو کواګولیشن فیکټر دی. Antithrombin څه شی دی. It is a small protein molecule that inactivates several enzymes of the coagulation cascade. ټیک ده یا coagulation system نو فیکټر 2 فیکټر 9 او فیکټر 10 د دې A مطلب دا دی کنه چې اکټیویټډ ټیک ده د سمال A وسره تاسو دلته نه نو دې مطلب دا دی اکټیویټډ نو دا فیکټرز نارملی چې دی دا ان اکټیویټډ فارم کې موجود دي کله چې وسره دا A ولګي نه مطلب دا چې دا څه دی اکټیویټډ دي. نو انټي ترومبین زموږ سره څه دی چې دا زموږ سره یو سمال پروټین مالیکول دی صحیح ده
چې د کوم د کواګولیشن سیستم کې مختلف قسمه د فیکټرز انوالو دي، د مختلف قسمه پروتین دي، نو د څه کوي، دا انهبیټ کوي، یعنی د هغه کواګولیشن بندوي، نو د ته وایي انټي ترومبین. ټیک ده. ګورئ دې فیکټر 1 ته مونږ بل نوم چې دی فایبرینوجین وایو، او دې فیکټر 2 ته بل نوم چې دی نو هغه پروترومبین وایي. سټیجز اف بلډ کلوټینګ، نو چې اوس دا بلډ زموږ سره په څو سټیجونو کې هغه کلوټ کیږي. ټیک ده. نو ان جنرال بلډ کلوټینګ اکرز ان د 3 stages. فارمیشن اف د پروترومبین اکټیویټر، نو اول زموږ سره د پروترومبین اکټیویټر چې دی نو هغه څه شي، هغه جوړ شي. بیا کنورژن اف پروترومبین انټو ترومبین، او دی ولګي د پروترومبین چرته کنورټ کی، ترومبین ته، او بیا د ترومبین ولګي او فایبرینوجین کنورټ کی فایبرین ته. نو دا اصل کې زموږ سره داسې خبرې کنه چې دا پروترومبین دلته نو د کنورټ کی ترومبین ته. ټیک ده. او دا ترومبین بیا ولګي د کنورټ کی فایبرینوجین فایبرین ته. او موږ دا شاته الریډي ډسکس کړو چې کوم دا پروترومبین دی نو دا فیکټر 2 دی زموږ سره، او دا کوم ترومبین چې دی نو دا دغه فیکټر 2 دی، خو دی اوس څه دی اکټیویټ شوی دی. صحیح ده. نو دا موږ شاته وایو چې موږ سره دا کچ کې ا لګو، او کوم چې موږ سره دا فایبرینوجین دی نو دا فیکټر 1 دی. صحیح ده. نو دا چې کله اکټیویټ شي نو هغې ته بیا فیکټر 1 ا وایي. نو دا کواګولیشن نه دی، دا زموږ سره په دوو طریقو کېږي. یو ته موږ انټرنزیک پاتوی وایو، بل ته ایکسټرنزیک پاتوی وایو. اول دا ایکسټرنزیک پاتوی سټډي کوو. ټیک ده. داسې وشي چې کله یو ټیشو ته انجري وشوه که نه، یعنې ټیشو ټراما وشوه، نو په دې ټیشو کې زموږ سره مختلف قسمه فیکټر پرزنټ یا مختلف قسمه مالیکول، هغې ته ټیشو ترمبوپلاستین وایي. او دا ټیشو ترمبوپلاستین ته بل نوم چې دی ټیشو فیکټر هم وایي، او فیکټر 3 ورته هم وایي. ټیک شو. نو دا د دې ټیشو ترمبوپلاستین نور نمونه دي. نو چې کله هم زموږ سره اوس دا ټیشو ټراما وشوه، نو دا ټیشو ترمبوپلاستین به د دې ټیشو نه ریلیز شي. ټیک ده. نو دا فیکټر 3 به راشي او د دې فیکټر 7 سره به کمباین شي. چې کله دا دواړه کمباین شو نو دی به اوس دا اکټیویټ کی فیکټر 10 ا. نو دلته دی په ان اکټیویټډ فارم کې دی، او کوم چې دلته دا ا وصل لیکل نو دا به اکټیویټ شي. ټیک ده. اوس چې کله دا فیکټر 10 اکټیویټ شو دی به کمباین شي دلته د دې فیکټر 5 سره، کوم چې دا وی وسته دی، او د دې لپاره کیلشیم چې دی نو هغه به صحیح هغه به ریکوایرډ دی. نو دلته چې کوم دا پروترومبین اکټیویټر دی، نو چې کله دا فیکټر 10 او فیکټر 5 کمباین شو دی به زموږ سره دا اکټیویټر څه کی، هغه به هم اکټیویټ کی. او بل پاتوی زموږ سره دا د هغې ته موږ انټرنزیک پاتوی وایو، چې کله هم دا ټیشو انجري وشي که نه، نو دغه د بلډ ویسل چې کوم سیلز دی هغه ډیمیج شي، هغې ته انډوتیلیل سیل وایي. ټیک ده. نو هغه زموږ سره ډیمیج شي، او کوم چې په دې بلډ ویسل نه لاندې بیسمنټ ممبرین دی یا ټیشو دی، نو پای کې کولاجین وي که نه، نو هغه کولاجین څه شي، ایکسپوز شي. نو اوس د دې دواړو کار په نتیجه کې څه وشي چې کوم دا فیکټر 12 دی که نه په دې بلډ کې، نو دا فیکټر 12 زموږ سره څه شي، هغه اکټیویټ شي. نو په انټرنزیک پاتوی کې زموږ سره چې کوم اولنی فیکټر اکټیویټ کیږي هغه فیکټر 12 دی. په ایکسټرنزیک کې چې کوم اکټیویټ کیږي هغه فیکټر 10 دی. ټیک شو. نو دا خبره پکې د ام سی کیوز لپاره امپورټنټ ده او دا یاد ساتئ. نو چې کله دا فیکټر 12 اکټیویټ کیږي د دې لپاره هم مختلف مالیکول ضرورت دي، لکه دا کیلیکرین دی. ټیک ده. او های مالیکولر ویټ کاینینوجین دی. نو دا مختلف قسم مالیکول دي چې هغه د دې لپاره ریکوایرډ دي. بیا چې کله دا 12 اکټیویټ شي نو دا 12 لاړ شي او د فیکټر 11 زموږ سره اکټیویټ کی. صحیح ده. دا فیکټر 11 اول ان اکټیویټ دي، نو دی اکټیویټ کی. دا فیکټر 11 چې دی نو دی بیا فیکټر 9 اکټیویټ کی، او دا فیکټر 9 چې دی نو بیا د 8 سره کمباین شي او فیکټر 10 اکټیویټ کی. ټیک ده. د قشن دا فیکټر 10 بیا مخې ته لاړ شي او د دې فیکټر 5 سره کمباین کی او هغه پروترومبین اکټیویټر چې دی هغه اکټیویټ کی. نو که تاسو دې دوه پاتوی ته خیال وکړئ چې ایکسټرنزیک پاتوی ده او که انټرنزیک پاتوی ده، نو دا په دې ځای باندې مرج کیږي. ټیک ده. دلته هم دا فیکټر 10 ا زموږ سره اکټیویټ شو او دلته هم فیکټر 10 ا، نو د دې ځای نه بیا د دوه کامن پاتوی چې دا هغه شروع شي. نو اوس چې کله دا پروترومبین اکټیویټر زموږ سره اکټیویټ شو نو دی به یې چل کوي، دی به دا پروترومبین کنورټ کوي ترومبین ته. ټیک شو. او دا موږ شاته هم وي چې دا ترومبین به بیا راځي او د فایبرینوجین به کنورټ کوي فایبرین ته. نو ګورئ په فایبرینوجین زموږ سره ان اکټیو. ټیک ده. او کم فایبرین چې نو دا زموږ سره اوس اکټیو شو. بل خبره دا یاد ساتئ چې کم دا فایبرینوجین نو دی په بلډ کې سالوبلی، او کم چې دا فایبرین که نه نو دی په بلډ کې ان سالوبلی. نو دا فایبرین زموږ سره داسې خپل اکشن کوي چې دا د دې داسې واړه مالیکول. ټیک شو. نو دا فایبرین زموږ سره د یو بل سره داسې پالیمرایزیشن د دې وشي، یعنی د داسې د یو بل سره کمباین شي، او چې کله دی کمباین شي نو کوم چې دلته مختلف قسمه هغه پلیټلیټونه دی، دا هغه پلیټلیټ نه څه شي، دی ته بالکل داسې تاو شي او هغه پلیټلیټ پلګ زموږ سره مضبوط کړي. شاته چې موږ کم پلیټلیټ پلګ وستو پای باندې هغه کم ترټس چې راغلي نو هغه ترټس چې هغه اصل کې ده فایبرین. صحیح ده. او بل خبره دا چې کوم فیکټر 13 دی که نه، نو دا فیکټر 13 ته چې دی نو کلاټ سټیبلایزر وایي، نو دی هم راشي او دا کلاټ چې دی نو هغه فردر څه کوي، هغه سټیبلایز کړي. نو په دې طریقه باندې دا وشي چې کوم بلډ ویسل انجری شوي نو د هغې نه هغه چې کوم بلډ لاس کېږي نو هغه بلډ لاس چې دی نو اوس به هغه څه شي، هغه به بند شي. نو ګورئ دا مختلف قسمه پاتوی وي چې دا زموږ سره څه کېږي، هغه اکټیویټ کېږي او په آخر کې زموږ سره دا فایبرین جوړ کړي او دا فایبرین څه کوي، بیا هغه بلډ کلاټ چې دی نو هغه سټیبلایز کوي. نو دې خبرو ته مونږ څه وایو، دې ته مونږ وایو کواګولیشن کاسکیډ.
نو په دا په درو سټیج کېږي دا موږ شاته وګورو سټیج 1 بیا سټیج 2 او سټیج 3 دا موږ الریډي چې دا ډیسکس کړو. انټي کواګولنټس نو هیپرین دي وارفرین دي او ریورکزابان دي. ګورئ انټي کواګولنټس دي دا شاته پاتوی چې موږ کوم ډیسکس کړه دا ایکسټرینزیک او انټرینزیک. نو موږ ویلو چې دا ستاسو د زموږ سره کواګولیشن کیسکیډ دی یعنی دا زموږ سره د کواګولیشن ولا پاتوی و چې په کومه طریقه باندې زموږ سره بلډ چې دا کلاټ کیدو صحیح ده. نو anticoagulants are those substances which prevent coagulation of the blood. نو دا سي سبستانسز یا میډیکیشن چې هغه د بلډ د کواګولیشن بندي یعنی د بلډ کلاټ کېدو ته نه فریدي نو هغه ته موږ وایو انټي کواګولنټس وایو. انټي کواګولنټس are of three types. انټي کواګولنټس used to prevent blood clotting inside the body in vivo. نو یو زموږ سره داسې انټي کواګولنټس دي چې هغه صرف په جسم کې دننه کار کوي کوم ته چې ان ویوو انټي کواګولنټس وایي ټیک ده. نو دا غي اگزامپل زموږ سره دی وارفرین. بیا داسې anticoagulants used to prevent clotting of the blood that is collected from the body in vitro. نو دا چې د جسم نه بلډ والی او بهر چې دی نو هغه بلډ کلاټ کېدو ته نه پرېږدي نو هغې ته څه وایي هغې ته ان ویټرو وایي. او د دې اگزامپل بالکل داسې دی تاسو چې کله د یو پیشنټ د بلډ والی نو تاسو څه کوئ ټیسټ ټیوب ته یې اچوئ. نو داسې قسمه میډیکیشن چې هغه په دغه ټیسټ ټیوب کې زموږ سره کار کوي یعنی د کم بلډ چې دی هغه کلاټ کېدو ته نه پرېږدي نو هغې ته موږ څه وایو ان ویټرو anticoagulants. او anticoagulants used to prevent blood clotting both in vivo and in vitro. نو بیا زموږ سره داسې قسمه هم شته انټیکواګولنټس چې هغه په جسم کې دننه هم چې د بلډ کلاټ کېدو ته نه پرېږدي ټیک ته ان ویوو هم دي او ان ویټرو هم دي او د جسم نه بهر هم چې دی نو بلډ کلاټ کېدو ته نه پرېږدي نو هغې اگزامپل زموږ سره هیپرین دی. نو انټیکواګولنټس and antiplatelet agents are medicines that reduce blood clotting in an artery or vein or the heart. ټیک شو. نو زموږ سره چې کوم artery دی وین دی یا نور زموږ سره هارت ته ټیک ته مختلف چیمبرز دي نو پای کې د بلډ څه کې هغه کواګولیټ کېدو ته نه پرېږدي یعنی هغه بلډ کلاټ چې دی نو هغه بیا نشي جوړېدی. ان ویټرو anticoagulants those that remove calcium ions from the blood to prevent coagulation such as citrate, oxalate, fluoride and ethylene diamine tetraacetic acid EDTA چې کوم ته وایي. ګورئ نو دا ان ویټرو anticoagulants دی دا تاسو لیدل دی زموږ سره خپل فنکشن داسې کوي چې کله د تاسو بلډ راوالي او د تاسو د ټیسټ ټیوب ته واچوئ نو تاسو د ټیسټ ټیوب ته به خیال کړئ په دې باندې لیکلی EDTA. نو دا EDTA زموږ سره ایتایلین ډای اماین ټیټرا اسیټیک اسید دی نو دا د خپل فنکشن داسې کوي چې دی په دې بلډ کې دا کم کیلشیم نو د هغه کیلشیم سره کمباین کیږي. ټیک شو چې اوس کله د کیلشیم سره کمباین شو نو شاته مونږه پاتوی الریډي ډسکس کړي و کنه. ګورئ چې دلته مختلف سټیپس باندې چې دی نو د کیلشیم ضرورت دی دلته دی ټیک ده. نو که چېرته دا کیلشیم اویلیبل نه نو اوس په دا پاتوی چې دی نو هغه به نارملی خپل فنکشن نشي کولی نو په اخر کې چې دلته زموږ سره کم کلاټ جوړېدو اوس په دا کلاټ نه جوړېږي ځکه چې دلته هغه کیلشیم نه دی اویلیبل. نو په دې طریقه باندې چې دی نو په ټیسټ ټیوب کې هغه بلډ نه کلاټ کېږي. نو د دې لپاره مختلف قسمه سبستانسز یوز کېږي لکه سټریټ دی اکزلیټ دی فلورایډ دی او دا EDTA دی. نو دا تاسو به الریډي کله ټیسټ ټیوب راولئ پای باندې تاسو دا لیدی شي لیکلي یې پې دا بیا هغه سټیج د بلډ کواګولیشن ورکړي دا موږ الریډي چې دی نو شاته ډسکس کړو صحیح ده. نو اوس دا هیپرین وایي زموږ سره څنګه خپل کار کوي. ګورئ هیپرین is a naturally produced anticoagulant in the body. نو دا چې د زموږ سره په جسم کې خپل پیدا کیږي. It is produced by mast cells and basophil. نو دا زموږ سره دوه قسمه سیلز دي نو دا د دې هغه پروډکشن کوي. میکانیزم اف ایکشن اف هیپرین چې د هیپرین وس د خپل فنکشن څنګه کوي. It prevents blood clotting by anti-thrombin activity. نو دا چې د دې انټي تھرومبین اکټیویټي دا انټي تھرومبین مونږ شاته ډسکس کړی وو تاسو د دې نوم نه هم تاسو ته ظاهري دی شي چې انټي تھرومبین. نو ګورئ تھرومبین نارملی زموږ سره مخکې تلو او فایبرینوجین به فایبرین ته کنورټ کوو که نه نو چې کله به کنورټ کو کلاټ به جوړېدو نو چې اوس کله انټي تھرومبین یعنی دا تھرومبین هغه خپل فنکشن ته نه پرېږدي نو اوس به زموږ سره کلاټ فارمیشن نه کېږي. It directly suppresses the activity of the thrombin. ټیک شو. نو دا مونږ ووایو چې دغه تھرومبین هغه اکټیویټي څه کوي هغه کموي and removes thrombin from the circulation. او کم تھرومبین چې په دې بلډ ویسل کې نو هغه څه کوي هغه ختموي خو د خپل فنکشن څنګه کوي نو دا خبره پکې لازم یاد ساتئ چې combines with anti-thrombin a protease inhibitor present in the circulation and removes thrombin. ټیک ده. نو دا خبره کوي چې کم زموږ سره په دې بلډ ویسل کې دا انټي تھرومبین کنه نو دغه انټي تھرومبین سره کمباین شي او د دې انټي تھرومبین د اکټیویټي څه کوي هغه سیوا کوي. نو هیپرین is enhancing the activity of endogenous inhibitor antithrombin by 1000x. ټیک ده. نو دا هیپرین زموږ سره داسې کار کوي چې کم زموږ سره جسم کې نارملی انټي تھرومبین موجود دی دا مونږ شاته مو ټیک ده چې دا نیچرلی پریزنټ دي او د څه کې د تھرومبین هغه بریک ډاون کوي تھرومبین خپل فنکشن ته نه پرېږدي. نو کله چې دا هیپرین ورکو نو د دې انټي تھرومبین سره کمباین شي او د دې هغه اکټیویټي څه کې هغه ډیر زیات سیوا کوي تقریبا 1000 ټایم چې دی نو دا هغه اکټیویټي څه کې هغه سیوا کوي نو د په دې طریقه باندې خپل فنکشن کوي. نو ګورئ دا هیپرین د ټیک شوی دی راغی د چې کوم انټي تھرومبین د دغه سره کمباین شو هغه اکټیویټ کو نو هغه به د تھرومبین چې د بلډ نه لري نو بلډ کلاټینګ باندې کیږي خو دا طریقه ده. بل دا چې دا هیپرین راشي او کم فیکټر 9 دی فیکټر 10 دی 11 دی 12 دی نو د دې چې دی نو د هم زموږ سره دا فیکټر ان اکټیویټ کوي نو چې دا فیکټر ان اکټیویټ شنو اوس په مخې ته هغه پاتویز نه چلیږي. ټیک ده.
نو بلډ کلوټینګ باندې کیږي د قشن چې د نو سپریس ترومبین اکشن نو ډایرکټ چې د هم ترومبین اکشن د سکه هغه سپریس کوي نو بلډ کلوټینګ نو مین میکانیزم اف اکشن چې تاسو د یاد ساتي هغه د یاد ساتي چې د ترومبین انټي ترومبین 3 اکټیویټ کوي او د دې هغه اکټیویټي سکه هغه ډیره زیاته سیوا کوي د دې فارماکوکاینیټک څنګه دی absorption and distribution. Because of its polarity and large size, heparin is unable to cross the membranes, including those of the GIT tract. Now, consequently, heparin cannot be absorbed or given orally and therefore must be given by IV. Take the injection, no IV or subcutaneous. نو دا خبره کوي چې د دې د سایز دی نو هغه پوره غټ دی او پولر دی یعنی چارج دی په دې باندې نو د کم ممبرین سي دی هغه نشي کراس کولی نو که څوک دا په اورل فارم کې والي نو د دا چې د ابزورپشن نه کیږي ځکه د ممبرین نشي کراس کولی د دې لارج سایز د لاسه او په دې باندې د خپل پولریټي د لاسه یعنی په دې باندې چې کم چارجز راغلي نو په دې وجه باندې د سکه د انجکشن په فارم کې ورکوي ځکه چې ابزورپشن نشي کېدی خو دومره غټ مالیکول دی چې اټ کین ناٹ کراس د ممبرینز heparin does not traverse the placenta and does not enter the breast milk ټیک ته دغه شان پلیسنټا هم نشي کراس کولی نو دا چې هغه کم ماشوم دی هغه ته نقصان هم نشي رسولی که څه pregnant patient ټیک ده او does not enter the breast milk ځکه چې دغه مختلف قسمه ممبرین نشي کراس کولی metabolism and excretion heparin undergoes hepatic metabolism and excreted through renal route نو دا چې metabolism په لیور کې کیږي او کم excretion چې د جسم نه هغه بیا د کډنی په ترو ده یعنی په یورین کې کیږي Under normal condition, the half-life is short, about 1.5 hours. However, in patient with hepatic or renal disease, the half-life is increased. No normal half-life خو د دې 1.5 hour دی خو که د چا چرته کې hepatic یا renal disease دی نو اوس په د دې میټابولیزم نه کیږي کنه چې میټابولیزم نه کیږي نو دغه half-life پسې هغه به سیوا کیږي ایڈورس افیکټ د دې څه دی چې هیمریج کېدی شي یعنی بلیډینګ کېدی شي ځکه چې مونږ وې د څه دی انټي کوآګولنټ دی نو دغه کوآګولیشن څه کې هغه بندي نو کوس بند شي نو د دې د لاسه بلیډینګ چې دی نو هغه ریسک پکې نو بروزز کېدی شي پټیکیای کېدی شي نو پټیکیای چې دی نو دا پین پوینټ هیمریجز یعنی کم چې تاسو په دې سکرین باندې نه دا زموږ سره پټیکیای دی ټیک ده د چې د پین پوینټ هیمریجز یعنی لګ لګونته کې هیمریج شي دي دغه شان هیماټوماس کېدی شي یعنی بلډ چې دی نو هغه سپټی شو کې چې نو هغه څه کې کلټ کېدی شي لکه دا پکچر جوړ کړل دا د هیماټوما دی بل د یو کنډیشن کې هغه ته هیپرین انډیوس تھرومبوسایټوپینیا نو د دا چل کوي چې د هیپرین د لاسه سي هغه کم پلیټلیټ چې هغه کم شي نو موږ ویلو چې پلیټلیټ د سوي تھرومبوسایټس کله چې دا تھرومبوسایټس کم شي یعنی دا پلیټلیټ کم شي هغه ته تھرومبوسایټوپینیا نو د هیپرین د لاسه دا پلیټلیټ چې دا هغه هم څه شي کمیدي شي نو پریکاشن نو دا به تاسو په سکه احتیاط کوئ هیموفیلیا والا پیشنټ کې ډیر احتیاط کوئ ځکه چې هیموفیلیا داسې یو ډیزیز دی چې پای کې دا فیکټر 8 چې د نو هغه ډیفیشنټي یا فیکټر 9 پکې ډیفیشنټي نو هغه الریډي چې د نو پر ریسک باندې د بلیډینګ ټیک ته نو که ته سړی ورته دا قسم میډیکیشن ورکي نو هغه چې د نو فردر چې د نو هغه ریسک سیوا کېدی شي انکریزډ کیپیلری پرمیبیلیټي او پیپټیک السر ډیزیز نه چې په دې کې د څه کې هغه هیمریج کولی شي یعنی هغه بلیډینګ کولی شي په دې وجه باندې په دې کنډیشن کې د نو په احتیاط سره ورکول او کانټرانډیکیشن په کم یو کې به نه ورکو نو هیپرین از کانټرانډیکیټډ فار پیشنټ وذ تھرومبوسایټوپینیا نو دا د کده چې پلیټلیټ کاونټ کم دی کنه نو په هغه کې به دا مونږ بیا نه ورکو ٹھیک شو نو دا زموږ سره که څه د پلیټلیټ کاونټ کم دی کم ته چې موږ تھرومبوسایټوپینیا وایي نو په دې کنډیشن کې به یې نه ورکو اکټیویټډ پارشل تھرومبوپلاست ان ټایم نو کم چې دا هیپرین دی نو دی زموږ سره د دې اے پی ټي ټي هغه دغه څه کوي دا سیوا کوي The PTT is used to evaluate the coagulation factors 12, 11, 9, 8, 10, 5, 2 and 1 ټیک ده as well as pre-kallikrein and high molecular weight kininogen نو دا موږ ته دا خبر کوي دا کم پی ټي ټي ټیسټ نه دی نو دا موږ د دې لپاره کوو چې کم زموږ د انټرنسک پاتوی ده که نه نو چې موږ ته د هغې د مسلې پته ولګي مطلب دا چې کم زموږ سره انټرنسک پاتوی موږ وختي سټډي کړو چې هغې کې هغه سټارټ ته کوم فیکټر نه اخیستی کېدو فیکټر 12 نه بیا په هغې کې زموږ سره دوه مختلف فیکټر لکه فیکټر 11 و بیا 9 و ټیک ته دغه شان زموږ سره پکې 18 والو او بیا چې د نو د دې نه هغه کامن پاتوی والا خبره شروع کېده نو که چېرته په دقه کې مسلې نو موږ به پی ټي ټي ټیسټ نه موږ ته پته لګي او کم چې دا پی ټي ټیسټ دی نو دا پی ټي ټیسټ موږ ته چې دی موږ ته د ایکسټرنسک پاتوی چې کم فیکټرز دي نو دی موږ ته د هغې هغه پرابلم ښایي دې خبر دا مطلب دی اوس وختي مونږ سټډي کړو چې په دې کې کم فیکټر نه سټارټ علي د ایکسټرنسک پاتوی نه زموږ سره سو هغه دا فیکټر 7 نو که ان کیس په دې فیکټر کې مسلې نو زموږ سره به پی ټي ټایم صحیح هغه به سی وای یعنی پروترومبین ټایم به صحیح هغه به ډیری نو اصل کې د دې دوه ټیسټونو موږ ته دا پته لګي چې مسله په انټرنسک پاتوی کې ده که مسله په ایکسټرنسک پاتوی کې ده کنجنټل انټي تھرومبین 3 ډیفیشنسي نو دا یو بیماری د موږ سره چې پاره کې دا انټي تھرومبین صحیح هغه ډیفیشنټي نو ګوره انټي تھرومبین موږ وختي سټډي کړو کنه انټي تھرومبین څه کارو چې د بد تھرومبین هغه بریک ډاون کو تھرومبین به لري کوو نو چې تھرومبین بنو نو بلډ بسو هغه به نه کلاټ کېدو نو اوس ګوره وی کنجنټل انټي تھرومبین 3 ډیفیشنسي لیډز ټو انکریز ریسک اف وینس اینڈ آرټیریل تھرومبوسس
with an onset of clinical manifestation typically appearing in young adulthood. نو دا خبر کې چې کنه congenital دا انټي ترومبین 3 deficiency نو به د زموږ سره کمی کنه نو د ترومبین هغه بریک ډاون بنه کیږي او چې ترومبین بریک ډاون نه کیږي نو ته پته را ترومبین مخ ته ستو ابتلو مختلف قسم کلاټس په جوړول او ترومبس په سکو هغه به جوړو نو اوس په زموږ سره کیږي ترومبس به جوړیږي ځای په ځای باندې نو دا بیماری زموږ سره بیا کله ښکاره کیږي عام طور باندې چې کله ایډلټ هوډ ته سړی ورسي کنه نو په دغه ټایم کې دا موږ ته څه کیږي هغه دا بیماری ښکاره کیږي congenital absence of protein C اوس که چېرته دا پروټین سی زموږ سره ډیفیشنټ وي دا پروټین سی څه شی دی ګورئ پروټین سی از ا سرکولیټینګ انټي کوآګولنټ وچ ان اکټیویټس فیکټر 5 اینڈ فیکټر 8 نو دا پروټین سی نه دی دا هم زموږ سره څه دی یو انټي کوآګولنټ دی او دا فیکټر 5 او کم فیکټر 8 چې دی نو دا بندي نو ګورئ چې انټي کوآګولنټ نه مونږ الریډي انټي کوآګولنټ پیژنو دا داسې میډیکیشن چې هغه څه کوي بلډ کلاټ کېدو ته نه پرېږدي نو که چېرته اوس د دې کنجنټل ایبسنس وشي یعنې پیدایشي طور باندې دا په چا کې کمي نو باقي هم څه کېږي ترومبوسس اکرز ان د ایبسنس اف دس پروټین نو باقي هم څه کېږي ترومبوسس به کېږي نو کنجنټل ایبسنس اف پروټین سی کازز ترومبوسس اینڈ ډیث ان انفینسي نو دا چې په چا کې دا پروټین سی کمی نو باقي به ترومبوسس کېږي او ماشوم چې دی نو د پیدایش نه بعد څه کېږي هغه مړ کېږي پروټین اس از آلسو ان انټي کوآګولنټ دا خبره هم ده چې پروټین اس چې دی نو دا هم زموږ سره انټي کوآګولنټ دی نو ګورئ انټي ترومبین 3 زموږ سره انټي کوآګولنټ ټیک شو دغه شان پروټین سی چې دی نو هغه هم انټي کوآګولنټ او کوم چې پروټین اس دی نو دا هم انټي کوآګولنټ دی هیپرین کلینیکل اپلیکیشنز چې دا موږ په څه کنډیشن کې یوز کوو نو ګورئ پروفایلکسس اینڈ ټریټمنټ اف وینس ترومبوسس کوم ته چې ډي وی ټي وایي ډیپ وینس ترومبوسس نو که چېرته چاته دا کنډیشن وي که نه نو په هغې کې دی څه کې د ټریټمنټ په تور باندې دا یوز کولی شي پلمونري امبولیزم نو موږ شاته وایو چې کوم امبولیزم و نو که چېرته د لنګس ته لاړ شي نو د یو کنډیشن کوي ته پلمونري امبولیزم و ټیک ده نو موږ د هغې په ټریټمنټ کې هم دی چې دی یوز کولی شو پیریفرل ارټیریل امبولیزم دا دی که چېرته په پیریفري کې په لیمز کې که اپر لیمز دی او که لور لیمز دی که پای کې امبولیزم شوی نو په هغې کې موږ ټریټ کولی شو پریونشن اف پوسٹ اف ډي وی ټي او پلمونري امبولیزم بعض اوقات داسې وشي چې کله د چا څه میجر سرجري وشي هغه بیډ ریډن یا ډېر ټایم چې دی نو په بیډ کې پروت وي صحیح ده نو پای کې د دې ډي وی ټي او د پلمونري امبولیزم چانس وي نو موږ د دې د بچ کولو لپاره چې دی نو هم څه کوو دا میډیکیشن ورکولی شو پریونشن اف کلاټینګ ان سرجري بل دا دی که چې سرجري او په هغې کې بلډ کلاټ کېږي نو په هغې کې موږ څه ورکولی شو دا پریونټ کولی شو انټي کوآګولنټ ان بلډ ټرانسفیوژنز اینډ ډایالیسس بل دا دی چې کله بلډ ټرانسفیوژن کوي یا ډایالیسس کوي نو په هغې کې د بلډ کلاټ کېدو خطر ټیک ده نو په هغې کې هم چې دی دا هیپرین یوز کولی شي چې دا بلډ کلاټ کېږي نو دا ډي آی سی زموږ سره څه شی دی چې ډیسیمینیټډ انټراواسکولر کوآګولیشن از ا کنډیشن ان وچ بلډ کلاټس فارم تھرو آوټ د باډي بلاکینګ سمال بلډ ویسل نو دا زموږ سره داسې کنډیشن دی چې په دې کې جسم کې ځای په ځای باندې څه کېږي هغه بلډ کلاټ جوړېږي او رګونه بندوي او دا د نوم ظاهر دی ډیسیمینیټډ دی چې یعنې خور یعنې ټول جسم کې ټیک ده او انټراواسکولر کوآګولیشن خدا دی چې په بلډ ویسل کې دننه څه هغه کلاټ جوړېږي پروټامین سلفیټ فار هیپرین اوورډوز نو که چاته چې د هیپرین اوورډوز شي ډېر زیات په غلطۍ ولګي یا جان بوجھ کې څوک واخلي نو د هغې دپاره دغه څه دی انټیډوټ څه دی هغه پروټامین سلفیټ دی 1 unit of heparin means the amount of heparin that will prevent 1 ml of sheep plasma from coagulating for 1 hour دې خبرې مطلب دی که تاسو ته 1 ml دغه والی د پلازما ټیک شو د شیپ نه نو او هغې ته 1 یونټ هیپرین واچوئ نو هغه به د 1 غنټې دپاره دا بلډ څه کوي هغه به نه کلاټ کېږي خو مین خبره صرف دا یاد ساتئ چې انټیډوټ اف هیپرین چې دی نو هغه څه دی پروټامین سلفیټ نو دا د هغې انټیډوټ دی Protamine sulfate is an antidote to severe heparin overdose. Protamine is a small protein that has multiple positively charged groups. These groups bond ionically with negative groups on heparin. نو دا چې په دې باندې وي پازیټیو چارجز یو هغه پازیټیو چارج چې د هیپرین باندې کم نیګیټیو چارجز د هغې سره څه شي کمباین شي نو د هیپرین د ځان سره څه کوي هغه بانډ جوړ کړي نو د هغه خپل فنکشن ته نه پرې ټیک ده نو په دې طریقه باندې دی د هغې هغه toxicity ختمي dosage of protamine is based on the fact that 1 milligram of protamine will inactivate 100 units of heparin hence for each 100 units of heparin in the body 1 milligram of protamine should be injected نو دا خبره یاد ساتي که چېرته 100 units heparin کنه نو د هغې دپاره 1 milligram چې دی هغه موږ له پروټامین پکاري نو په دغه بیس باندې چې دی نو بیا مخې ته کلکولیشن تاسو کولی شئ فیکټر 10 انهبیټر اوس داسې میډیکیشن چې هغه زموږ سره فیکټر 10 نو هغه بندي نو ریوروکسابان از ان انټي کوآګولنټ ټیکن اورلی نو دا داسې میډیکیشن دی چې سړی اورل فارم کې اخیستی شي نو ریوروکسابان انهبیټس بوث فری فیکټر 10A and factor 10A bound in the prothrombinase complex ټیک شو نو دا زموږ سره دا کم فیکټر 10A چې اکټیویټ شوی هغه هم بندي او کم چې دا فیکټر 10A دی یعنی کم چې پروترومبینیز کمپلیکس موږ چې وختي سټډي کړو کنه پروترومبین اکټیویټر چې ورته موږ ویلو نو دا هغه څه کوي زموږ سره بندي خو مین دا یاد ساتئ چې د فیکټر 10 څه کوي هغه بندي Inhibition of factor 10A interrupts the intrinsic and extrinsic pathway of the blood coagulation cascade, inhibiting both thrombin formation and development of the thrombus.
نو دا خبره کوي چې فیکټر 10 بند شو نو دا موږ یو وخت هم سټډي کړو چې په ایکسټرنزیک پاتوی کې مو او انټرنزیک پاتوی هم اخر کې بیا سو فیکټر 10 او فیکټر 10 به د 5 سره کمباین کېدو او مخې ته به پاتوی تله نو اس کې دا فیکټر 10 بند شو نو هغه پاتوی به مخې ته نه ځي او ترومبس یا کلاټ چې دی هغه به نه جوړیږي نو دا زموږ سره داسې کار کوي Why newborn babies are given vitamin K نو کوم ماشومان چې پیدا شي ناغله وایټامین K انجکشن ولې ورکړي newborns are prone to vitamin K deficiency نو د چې د vitamin K deficiency په دوی کې زیات کیږي او دا غي وجه ده vitamin K is not easily transported across the placental barrier نو دا د کوم مدر چې د غي vitamin K سٹور پوره همي ناغه چې پلیسنټا نشي کراس کول نو په دې وجه باندې په ماشوم کې د vitamin K کمی یو خبره prothrombin synthesis in the liver is an immature process in the newborns especially when premature دا خبره کوي چې کم پروترومبین د نومګلو د فیکټر 2 وای کنه نو دا اصل کې ډیپندنت دی په وایټامین کې باندې نو چونکه وایټامین کې په جسم کې پوره نه دا کم پروترومبین سینتھیسس نو دا صحیح د ایمیچوري خاص کر کچرته کې کم پریمیچور ماشومان نه پای کې دا خبر بیا نور هم سی وای ځکه چې پریمیچور ماشوم دی ته وای چې هغه د 37 ویکس نه سي هغه مخکې پیدا شوی نو هغه کې چې د لیور چې د هغه ایمیچوري The neonatal gut is sterile, lacking the bacteria that is necessary in vitamin K synthesis. او نارملی چې کوم د vitamin K synthesis د نه په دې ګټ کې کیږي ټیک ته یعنی کوم انټسټاین چې دی نو پای کې دا بکټیریا پریزنټ دي نه بکټیریا کې نه چونکې د ماشوم خدغی لا ایکسپوژر نه مختلف قسمه بکټیریا ته نو بده کې د دې vitamin K غ synthesis صحیح کمی نو په دې وجه باندې چې کوم نیو ماشومان نه غوله vitamin K ورکي vitamin K deficiency symptoms include hemorrhaging ټیک ته نو کچته چا کې vitamin K کمی نو دا ماشومان چې د هغه بلیډینګ کې دي شي Secondary deficiencies may occur with the use of antibiotics بلکې چرته داسې قسمه انټيبایوټکس سره یوز کې کوم براډ سپیکټرمي نو موږ شاته وی چې په ګټ کې یا په انټسټاین کې مختلف قسمه چې نو بکټیریاز پریزنټ دي چې هغه د وایټامین K سینتھیسس کوي نو کدا انټيبایوټکس سره ډېر ټایم لپاره یوز کی نو د اقا بکټیریا چې نو هغه وجلې شي ټیک ده نو بیا به وایټامین K سینتھیسس نه کیږي نو په دې وجه باندې چې د وایټامین K ډیفیشنسي کې د انټيبایوټک هم یو دغه یو رول لري نو نیوبورن انفنټس receive a single dose of vitamin K at birth because of sterile intestinal tract نو هم دغه وجه ده چې د چونکې انټسټاین کې هغه بکټیریا نشته وایټامین K سینتھیسس نه کیږي نو په دې وجه باندې دوی ته چې د وایټامین K هغه انجکشن لګي what is warfarin نو شاته موږ د هیپرین او د فیکټر 10 انهبیټر دی خبرې کوو د وارفرین باره کې لږ ډسکشن کوو چې دا څه شی دی نو وارفرین از ان انټیکواګولنٹ یوز ټو پریونټ کلاټس نو دا موږ ته پته راځي د انټیکواګولنٹ دی وایټامین K انټاګونیست اکټ اونلی ان ویوو and have no effect on clotting if added to blood in vitro نو دا خبره کوي چې د سیب زموږ سره څه دی دا موږ وخت ویلو چې هغه درې ټایپس کنه د انټیکواګولنٹ نو د زموږ سره ان ویوو یعنی صرف په جسم کې دنه کار کوي او بهر چې د خپل فنکشن نشي کولای رول اف وایټامین K د کلوټینګ فیکټرز 2 کم ته چې پروترومبین وټیک ته Factor 7, Factor 9 and 10 are synthesized as inactive precursors, zymogens in the liver. Vitamin K act as a coenzyme for activation. دا زموږ سره یو څو قسمه کلاټینګ فیکټرز دي لکه فیکټر 2 دی 7 دی 9 دی او 10 دی نو دا څلور قسمه فیکټرز نه دي دا هم زموږ سره په لیور کې سینتھسایز کیږي شاته موږ الریډي ویلو چې څومره کلاټینګ فیکټرز دي نو هغه لیور سینتھسایز کوي کنه نو دې ته موږ ان اکټیو فارم کې او دې ته وای زایموجنز د دې د اکټیویشن لپاره چې د وایټامین K ضرورت دي نو که وایټامین K په جسم کې نه نو دا فیکټرز به زموږ سره نه اکټیویټ کیږي او چې دا فیکټرز نه اکټیویټ کیږي نو اوس پس کېږي بلډ به کلاټ کیږي نو کچرته پچا کې د دې وایټامین K ډیفیشنسي لکه څنګه چې موږ د شاته سلایډ کې د ماشومانانو خبره وکړه نو موږ وایي چې پای کې به صحیح هیمریجینګ وي یعنی هغه کې به بلیډینګ کیږي دا غي وجه هم دی چې دا مختلف قسمه فیکټر صحیح دا نه اکټیویټډ ځکه چې د نارمل اکټیویشن لپاره وایټامین K ضرورت یي نو که تاسو دې ته وګورئ ګوره دا وایټامین K د نیچرل وایټامین او دا زموږ سره وارفرین د کم ته چې وایټامین K انټاګونیسټ مو نو د سټرکچر چې نو دا مالیکول په دې کې د کمرینګ سټرکچر دا تقریبا د بل سره میچ کیږي نو ګورئ دا زموږ سره هغه ان اکټیو فارم دی کنه د دې مختلف قسمه کلاټینګ فیکټرز وس چې کله د اکټیو فارم ته اوړي نو د زموږ سره څنګه اوړي ګورئ په دې کې مونږ وایو چې وایټامین K غټ رول لري هغه څنګه چې دا وایټامین K کله د دې هایدروکوینون په فارم کې کنه نو د دې ان اکټیو فیکټر سی چلو کې ګاما کاربوکسیلیشن یو کې چې کله د دې ګاما کاربوکسیلیشن یو کې نو دا لاړ شي او دا کلاټینګ فیکټر اکټیو فارم ته واوړي وس چې کله دا وایټامین K ولګي او د دې ګاما کاربوکسیلیشن کې نو د پخپل دی وایټامین K اپوکساید ته چینج شي وس دسی قصې چې په لیور کې زموږ سره یو انزایم پریزنټ هغه ته وایټامین K اپوکساید ریډکټیز نو دی لګي او دا وایټامین K د دې اپوکساید فارم نه چینج کوي هایدروکوینون فارم ته کم چې د دې
سبستانسز د اکټیویټ کولو لپاره ضروری دی. نو اوس دا وارفرین زموږ سره داسې کار کوي چې دی راشي او دا وایټامین کې اپوکساید ریډکټیز دا کم انزایم چې دی دا څه کوي دا بند کړي. نو چې کله دا انزایم بند شو نو اوس به دا وایټامین کې دا فارم به دې ته نشي اوړېدی، یعنی هایدروکوینون فارم ته به نشي اغوښتی. نو دا به زموږ سره کم شي او کم چې دا یو دغه دي دا فیکټرز دي نو دا به بیا اکټیویټ کېدی نشي، نو هغه کلاټینګ به زموږ سره ختم شي. نو په دې طریقه باندې چې دی وارفرین هغه خپل اکشن کوي. میکانیزم of action of warfarin دا already موږ په ډایګرام کې ډسکس هم کو چې warfarin inhibits the vitamin K dependent synthesis of clotting factor 2, 7, 9 and 10. warfarin act as a substrate for vitamin K epoxide reductase ٹھیک شو and inhibits the conversion of vitamin K epoxide to vitamin K hydroquinone. دا خبر مونږه لري ټیک شو چې د څه کې دا دغه بندي او اخو بیا د vitamin K hydroquinone فارم ته نشي چینج کېدی. ساید افیکټس اف وارفرین د وارفرین ساید افیکټ دا چې سیویر بلیډینګ یعنی ډیر زیات بلیډینګ کېدی شي. دغه وجه د انټي کواګولنټس دي او انټي کواګولنټ دي ته چې بلډ کلاټ کېدو ته نه پریدي، چې بلډ وس نه کلاټ کېږي مې بي چې ډیر زیات سیویر بلیډینګ وشي انکلوډینګ هیویر دین نارمل منسټرال بلیډینګ. نو کوم منسټرال فلو چې ده فیمیل کې ټیک ده نو هغه منسس چې ده هغه بیا صحیح هغه کې بلډ به ډیر زیاتی. هیمچور یادې ته وایي چې بلډ ان د یورین یعنی په یورین کې چې نو دا پیشنټ بیا بلډ چې ده هغه لاس کېدی شي. بلیک اور بلډ سټول نو دا کچته سټول یا فیسس کې ځنو بلډ لشي. بلډ ان وومیټینګ الټو کې او بلډ ان سپیوټم کم بلغم وغیرہ چې پای کې دا بلیډینګ کې دي شي. فارماکوکاینیټکس د دې دا دی چې وارفرین از ریډیلی ابزورب فالوینګ اورل ډوزینګ نه چې اورل لاوډ باندې ولې نو پراپر ابزورپشن کیږي. ونس ان د بلډ اباوت 99% اف د وارفرین بایندز ټو د البومین نو 99% چې دا په باوند فارم کې وارفرین مالیکولز دیٹ ریمین فری یا unbound can readily cross the membranes including those of the placenta and milk producing gland. نو دا چې breast milk هم ماشوم ته اغوښتې شي او که چې pregnant lady نو هغه placenta په ترو باندې بیبي ته چې نو دا ډرګ رسیدي شي. Warfarin has a long half life نو 1.5 to 2 days پورې د half life ده. نو دا زموږ سره مختلف قسمه میډیکیشنز کوم ته چې انټي کواګولنټس موږ ټیک ده. وس دویم قسمه چې دی نو هغه فایبرینولیټکس دي. نو ګورئ دا اولنی میډیکیشن داسې وکنه چې هغه کواګولیشن سو هغه بندو یعنی بالکل دا کلاټ فارمیشن چې هغه به نه پریښودو. نو دا فایبرینولیټک زموږ سره داسې قسمه ډرګز دي چې دا کم کلاټ جوړ شوی دی نو دا هغه بریک ډاون کوي ټیک ته. نو دې ته فایبرینولیټکس وایي. Blood clot is defined as the mass of coagulated blood which contains RBCs, WBCs and platelets entrapped in the fibrin meshwork. نو دا خبره موږ شاته وکړه او ډایګرام هم موږ لیدلو چې کم زموږ سره د دغه بلډ کلاټي نو پای کې پلیټلیټس او پاغه کې ځدنو لګونته کې ار بي سیز هم ټریپ شوی او لګونته کې دبليو بي سیز پکې هم ټریپ شوی او کوم د فایبرین میش ورک دا مطلب چې فایبرین نت ورک نه هغه فایبرین تاسو هغه چاپیره شو هغه کم پلیټلیټ پلیک چې هغه سټیبلایز کړو. ار بي سیز اینڈ دبليو بي سیز ار ناٹ نیسیسری فار کلاټینګ پروسیس نو ټیک ته د دې ضرورت نشته. however when clot is formed these cells are trapped in it along with the platelets. نو د trapped ار بي سیز are responsible for the red color of the clot. نو دا دغه لپاره نه ضروری د کلاټینګ لپاره خو دا چې دا بلډ ویسل کې خو دا سیلز هم پریزنټ دي نه چې کله دا کلاټ جوړیږي نو سنه ار بي سیز او دبليو بي سیز هم په دغه پلیټلیټ پلک چې کوم وګستو نو پای کې څه شي ټریپ شي او دغه ار بي سیز د لاسه دي نو اصل کې د دې کم کلاټ چې دغه کلر صحیح رډي. fibrinolysis موږ څه ته وایي ګورئ lysis of the blood clot inside the blood vessel is called fibrinolysis. نو کم blood clot چې جوړ شوی دی او هغه اوس موږ ماتو نو دې پروسس ته وایي fibrinolysis. it helps to remove the clot from the lumen of the blood vessel. ټیک شو نو کم blood vessel کې چې دا clot دی نو هغه په دې طریقه باندې لري کیږي. نو ګورئ دا زموږ سره هغه فایبرین clot دی. نو دا ګورئ مختلف قسمه ار بي سیز دي دا پکې زموږ سره مې بي دبليو بي سیز وایټ کلر دی ټیک شو دا زموږ سره چې دنه دا فایبرین دي. نو دا فایبرین ګورئ دا موږ سره مختلف قسمه ریډ بلډ سیل دی او دلته په پلیټلیټس هم کنه دې په دې هغه دغه چې دغه جوړ کړل ټیک شو امیشورک یا نتورک چې دنه هغه جوړ کړل. نو دا کم تارون چې تل دا زموږ سره فایبرین دي نو دا پلیټ سره لغه سټیبلایز کړل. Lysis of the blood clot inside the blood vessel is called fibrinolysis. It helps to remove clot from the lumen of the blood vessel. This process requires a substance called plasmin or fibrinolysin. نو دا کار چې څوک کوي کنه څوک چې دا بلډ کلوټ ماتي نو هغه ته موږ وایو پلازمین ورته وایو. Plasmin is formed from inactivated plasminogen. نو دا پلازمین د کوم څه نه راځي د پلازمینوجن نه. Plasminogen is synthesized in the liver او دا په لیور کې سینتھسایز کیږي. Plasminogen is converted into plasmin by tissue plasminogen activator کوم ته چې ټي پی اي وایي. It is a protein involved in the breakdown of the clots. ټیک شو نو دا زموږ سره داسې قصې چې نارملی پلازمینوجن زموږ سره پریزنټ دی په بلډ کې او دا پلازمینوجن په کوم ځای کې سینتھسیس کیږي په لیور کې. نو زموږ سره یو انزایمي هغه ته موږ وایو ټي پی اي یا ټیشو پلازمینوجن اکټیویټر. نو دا ټي پی اي لګي او دا پلازمینوجن کنورټ کوي پلازمین ته او دا پلازمین بیا مخې ته ځي او کم کلاټ چې جوړ شوی نو هغه کلاټ څه کوي بریک ډاون کوي.
فارمیشن او پلازمین چې پلازمین څنګه جوړیږي دا مونږ الریډي وی چې پلازمین از فرام ان اکټیویټډ گلایکوپروټین کالډ پلازمینوجین ټیک شو او پلازمینوجین از سینثسایزډ ان د لیور دا مونږ وی پلازمینوجین از کنورټډ انټو پلازمین by plasminogen activator called urokinase plasminogen activator. It is derived from the blood ټیک شو نو دا اصل کې صحیح دغه پلازمینوجین د پلازمینوجین باندې دا ټیشو پلازمینوجین اکټیویټر کار کوي او دا غي اگزامپل چې د یوروکاینیز دی او د څه ته چینج کیده پلازمین ته چینج کی نلته بیا چې د نو ډایګرامټیک ریپرزنټیشن کړل ګوري چې دا زموږ سره پلازمینوجین د نو په دې باندې دا ټیشو پلازمینوجین اکټیویټر او دا یوروکاینیز په اکشن وکړي نو د چینج کی پلازمین ته او دا پلازمین مخې ته لاړ شو د بیا څه کې هغه کلوټ ماتای نو دلته بیا ګوري دا پلازمینوجین د ټیک شو نو دا لمبروکاینیز انزایم چې دی راشي او دا پلازمینوجین چینج کی پلازمین ته د قشن ټیشو پلازمینوجین اکټیویټر راشي او د هم سکی د پلازمینوجین چینج کی پلازمین ته نو دا پلازمین مخې ته لاړ شي او کم هغه فایبرین چې فایبرین وستا شاته په ډایګرام کې دا کم نتورک یا مشورک چې جوړ کړو تارونه نو دا سکی د دې بریک ډاون وکي نو چې کله دې بریک ډاون وکي نو دا هغه جال غونته چې هغه نتورک چې کوم یا هغه مشورک نو هغه به بریک ډاون شي هغه سیلز بوس شي هغه به د ول نه جدا شي نو په دې طریقه باندې دا خپل فنکشن کوي Tranexamic acid is an anti-fibrinolytic that competitively inhibits the activation of plasminogen to plasmin. نو ګورئ دا tranexamic acid نه دی دا میډیکیشن به تاسو ایمرجنسي کې چې تاسو روټیشن شوي نو دا به تاسو ډیر زیات یوز کړئ خاص کر په اوبز یا ګاینه ډپارټمنټ کې دا میډیکیشن ډیر یوز کیږي ټیک ده نو د خپل فنکشن څنګه کوي چې دا انټي فایبرینولیټیک دی نو ګورئ فایبرینولیټیک تاسو شاته وي چې داسې میډیکیشن یا داسې پروسیس چې پای کې دا کلوټ ماتيږي نو چې انټي فایبرینولیټیک اوس په دا کلوټ نه ماتيږي نو مطلب دا کوم بلیډینګ چې کیږي هغه به اوس دغه هغه به سټاپ کیږي په اسانه باندې خو د خپل فنکشن څنګه کوي چې اټ کمپیټیټیولی انهبټس د اکټیویشن اف پلازمینوجین ټو پلازمین نو کوم چې زموږ سره پلازمینوجین نو موږ ته پته و چې هغه به چرته چینج کېدو هغه به پلازمین ته کنورټ کېدو او هغه پلازمین به بیا زموږ سره د فایبرین بریک ډاون کو نو که د دې پلازمینوجین د اکټیویشن بن شي ټیک ته نو دا پلازمین به نه جوړیږي او مخې ته به دا کلوټ هغه ډسټرکشن نه کیږي چې د دې کلوټ ډسټرکشن نه کیږي نو اوس به زموږ سره بلیډینګ سي هغه په اسانه باندې سټاپ کیږي ګور د فایبرینولیټکس ډرګ زموږ سره کم قسم دي نو دې ته موږ دویم چې ترومبولیټیک هم وایو ځکه چې زموږ سره کلاټ څه کې هغه ماتي یا د ترومبس څه کې هغه ماتي نو الټیپلیز دی ریټیپلیز دی انستریپلیز دی او سره سټریپټوکاینیز دی او یوروکاینیز دی نو دا مختلف د دې دغه چې د نغیم ورکړي دي mechanism of action of fibrinolytics ودا څنګه کار کوي نو دا موږ already ووم چې plasmin is produced in the blood to break down fibrin the major constituent of the blood thrombi نو دا چې په thrombus کې mainly زموږ سره سو هغه fibrin نو دا هغه نتورک جوړ کړو هغه ټول سیلز سو هغه یو ځای ساتلو thereby dissolving clots once they have fulfilled their purpose of stop bleeding خدا ته چې یو پیر کله دا کلوټ جوړ شي او دا خپل پرپز پوره کو یعنی هغه بلیډینګ چې دا غزین سټاپ کو نو په کار د چوز داسه شي هغه زموږ سره مات کی نو دا غي سره دا هیلپ سو کوي دا پلازمین چې نو داسه کې هغه کلوټ ختمي fibrinolytics now streptokinase activates plasminogen to produce plasmin and plasmin then break down fibrin نو دا خبرونه شاته وکړه چې دا streptokinase د urokinase د یا alteplase reteplase نه دا میډیکیشن څه کې دا پلازمینوجین چې ده هغه پلازمین ته چینج کوي کله چې پلازمین اکټیویټ شي نو هغه د فایبرین هغه بریک ډاون کوي او کلاټ په ماتيږي د دې ساید افیکټس دي ګوري beside the risk of serious internal bleeding other possible risk include bruising or bleeding at the excess site نه دا چې په کم سایت باندې دغه نو پای کې بلیډینګ یا بروزینګ وغیرہ کې دي شي داغونه په دغه ځای باندې راتلی شي ډیمیج ټو د بلډ ویسل کې دي شي مایګریشن اف د بلډ کلوټ ټو انذر پارت اف د واسکولر سیستم او دا چې کوم د کلوټ مات شو دا غزینه خو ختم شو خو کې دي شي چې دا کلوټ پوره نه مات شو د بلځي ته لاړ شي او بلځي کې ځینو بلاکیج پیدا کړي نو دا د دې یو ساید افیکټ کې دي شي ګورې شاته موږ دوه قسمه میډیکیشن ډسکس کړو یو انټي کواګولنټس بل فایبرینولیټکس او دا یو زموږ سره دي انټي پلیټلیټس نو انټي پلیټلیټس کوم میډیکیشن دي اسپرین دي کلوپیډوګریل دي او پرازوګریل دي انټي پلیټلیټس ار ا گروپ اف میډیسنز دیٹ سټاپ بلډ سیلز called platelets from sticking together and forming a blood clot نو ګورې شاته موږ الریډي چې کم خبرو کړه کدا زموږ سره یو بلډ ویسل وکنه او په دې کې دلته څه انجری شو په دې کې دلته څه ګیپ راغلو نو کوم چې زموږ سره په دې بلډ کې پلیټلیټس نو دا پلیټلیټس پرالو او دې ته بس کېدو هغه به اٹیچ کېدو بیا به په دې پلیټلیټس باندې لپاسه چې نو هغه فایبرین بم راغی نو فایبرین به داسې چې دا پلیټ دا پلیک به څه کو هغه به سټیبلایز کو نو دې زموږ سره څنګه کار کوي دا انټي پلیټلیټس چې کوم دا سیلز دي کنه نو دا سیلز د یو بل سره کمباین کېدو ته نه پرې دي نو کدا سیلز د یو بل سره داسې کمباین کېږي ټیک ته نو دا څه کوي هغه بندي نه هغه بلډ کلاټ په نه جوړیږي ځکه چې پلیټلیټ د یو بل سره نشي کمباین کېدو نو دا دغه به صحیح بلډ کلاټ په نه جوړیږي نو ګورې بیسیک سټیپس نارملی صحیح چې پروترومبین اکټیویشن وشي نو پروترومبین چینج شي ترومبین ته ټیک ته هغه بیا فایبرینوجین چې دی هغه فایبرین ته کنورټ کړي
دا زموږ سره نارمل طریقې اوس پلیټلیټ اکټیویشن چې کله وشي کنه نو انکریز ایکسپریشن اف د گلایکوپروټین 2B3A also known as integrin نو دی 2B3A ته بل نوم چې دی هغه انټیګرین وای د دې 2B3A نارملی داسې فنکشن کوي کنه که دا زموږ سره یو پلیټلیټي او دا زموږ سره بل پلیټلیټي نو په دې پلیټلیټ باندې دلته یو خاص قسمه دا ریسپټر لګیدلی دی ریسپټر ته وایي گلایکوپروټین 2B3A ټیک ده نو د دې ریسپټر نارمل فنکشن سي چې دا پلیټلیټ دی بل سره سکه هغه کمباین کوي او دې پروسس ته مونږ وایو اګریګیشن صحیح ده نو دا زموږ سره د هغه گلایکوپروټین 2B3A دی دې ته انټیګرین هم وایي او دا دی چې دا دوه پلیټلیټ دی بل سره د انټیګرین په مدد باندې کمباین کیږي او دې پروسس ته وایي اګریګیشن چې پلیټلیټ کمباین شي نو وات انکریزز د اباو نو دا پروسس به څوک سیوا کوي نو ترومبوکسین A2 ADP and thrombin نو دا درې ونه زموږ سره داسې قسمه مالیکول دي چې هغه زموږ سره دا څه کوي دا پلیټلیټ اکټیویشن کوي یعنې دا پلیټلیټ اګریګیشن موږ سره کوي نو ګورې پلیټلیټ اکټیویشن کې زموږ سره څه سټیپس دي نو دا زموږ سره نارمل پلیټلیټ ټیک شو دا اوس ریسټینګ سټیټ کې دی چې گلایکوپروټین 2B3A ریسپټر ان د لایګنډ ان ریسپټیو سټیټ یعنی د درې چې د چا سره کمباین کېدی نشي اوس چې کله دې ته اګونیسټ راشي مثال په تور باندې اډینوسین راغی یا ترومبین راغی یا اپینفرین راغی یا ترومبوکسین A2 راغی کولاجین او ادر سټیک شو دا موږ شاته وایي چې کوم د قسمه مالیکول لشي نو د په دې کې څه چینجز کوي د پلیټلیټ کې دا پلیټلیټ څه کې دا اکټیویټ کی نو په دې باندې چې اوس دا کم ریسپټرز دي کنه دا گلایکوپروټین 2B3A نو دا اکټیویټ شي کته سو دې شیپ ته وګورئ نو دا یو شان دي او کله دې شیپ ته وګورئ دا څه دا بل شان دي اوس دې چلو شي چې دا گلایکوپروټین 2B3A نو د راشي دلته مختلف قسمه پروټین ګورئ نو د دا څه د پلیټلیټ د دې سره بایند کی دا پلیټلیټ د سره بایند کی او دا کم بایندینګ مالیکول چې دی نو هغه څه دی هغه فایبرینوجین دی نو دا یو خبره پکې امپورټنت ده چې کم د بایندینګ کوي دا پلیټلیټ دی ول سره دا اګریګیشن کوي نو دا گلایکوپروټین 2B3A ریسپټر خو دی یو دا دی دا په څه باندې لینک کیږي دی ول سره دا په دې فایبرینوجین باندې لینک کیږي نو ګورئ دلته اګریګیشن اف پلیټلیټس لیکل نه دی پروسس د موږ سوی اګریګیشن چې دا پلیټلیټ دی ول سره کمباین کیږي دلته بیا دا ډایګرامیټک ریپرزنټیشن کړل ګوري چې دا ADP مالیکول کنه دا کله د پلیټ نه ریلیشن د دې لپاره دلته خاص قسم ریسپټر دغه ته موږ P2Y12 وایو نو د دې سره کېږي هغه کمباین شي دغه شنده ترومبین چې د خپل ریسپټر سره کمباین شي ترومبوکسین A2 چې د نو دلته د خپل ریسپټر سره کمباین شي او د دې ټول کمبینیشن په ریزلټ کې څه شي چې دا کم گلایکوپروټین 2B3A و کنه په پلیټلیټ باندې پریزنټ نو هغه اکټیویټ شي نو چې کله هغه اکټیویټ شي اوس فایبرینوجین پترو باندې د بل پلیټلیټ سره کمباین شي نو ګوري دلته خو یو دا نارمل پروسس دغه شان په دې ډایګرام کې د سنور ډیټیل ورکړل لکه ADP ریسپټر انټاګونیست کدا ADP مالیکول له دې راځي نو د ریسپټر د P2Y12 نو کومه د دې ډرګ ورکو لکه کلوپیډوګریل یا پرازوګریل نو دا د دې ریسپټر سدي هغه انټاګونیست یعنی د ریسپټر سره کې بندي چې کله دا ریسپټر بند شو نو په دا سیګنل مخې ته داسې نزي او چې کله نزي نو د دې گلایکوپروټین 2B او 3 هغه اکټیویشن به نه کیږي او مخې ته به پلیټلیټ پلک چې دا به نه جوړیږي یعنی کلوټینګ به نه کیږي نو موږ په دې وجه ویلو چې دا سری انټي پلیټلیټ ډرګ دی د په پلیټلیټ باندې خپل فنکشن کوي خو ګورئ د پکې ADP ریسپټر انټاګونیست دا کم ډرګس دي بیا اسپرین چې دی نو د ترومبوکسین انهبیټر دی نو دا مختلف قسم ډرګس دي دا اوس مخکې ته موږ په ډیټیل باندې سټډي کوو نو ګورئ اډینوسین ډای فاسفیټ under normal condition platelets circulate in the blood vessel freely and without interaction with one another نو دا خبره کوي چې پلیټلیټ نارملی یو بلډ ویسل نه پای کې خخوله فلو کوي او د بل سره کمباین کیږي نو ADP is stored inside platelets and is released upon platelet activation نو دا ADP نه د اصل کې زموږ سره د کم ځای راځي دا په دې پلیټلیټ کې دنه ستوري دا خو موږ الریډي دلته وایي چې دا پلیټلیټ دی کنه نو په دې کې دا ADP موږ سره ستوري او د بیا څه شي چې کله سره ټرامو شي نو د ریلیز شي نو چې کله دا پلیټلیټ اکټیویټ شي نو ټرامو شي د اکټیویټ شي نو دا به ریلیز شي ADP interacts with a family of ADP receptor found on the platelet P2Y12 which leads to platelet aggregation دا خبر الریډي موږ وکړه ټیک شو چې د خپل ریسپټر سره بایند شي او بیا مخې ته د پلیټلیټ اګریګیشن کوي ترومبوکسین A2 څه دی چې thromboxane A2 is a type of thromboxane that is produced by activated platelets and has pro-thrombotic property نو د دې نوم تاسو ته پته لګي thromboxane کنه نو ترومبو نو دا چې د thrombotic properties یعنی د thrombosis کوي pro-thrombotic ته ټیک ده او دا اصل کې د ترومبوکسین چې د هغه یو ټایپ دی دا ترومبوکسین چې شی دی د دې زموږ سره یو خاص قسمه لیپټ دی it stimulates activation of the new platelet as well as increase platelet aggregation نو دا ترومبوکسین A2 زموږ سره داسې کار کوي دلته موږ په ډایګرام کې وایي چې د راشي نو د گلایکوپروټین 2B3A چې دی هغه اکټیویټ کی هغه سیوا کی نو زموږ سره نور څه شي پلیټلیټ اګریګیشن نور هم چې دی هغه سیوا شي او بل دا چې د پلیټلیټ چې دی هغه هم څه کوي اکټیویټ کوي نور پلیټلیټ پسې اکټیویشن کوي This is achieved by increasing expression of the glycoprotein 2B3 نو دا موږ already شاته ډیسکس کوو
وی ترومبوکسین چې شی دی نو از ا ممبر اف د فیملی اف لیپډ نون ایز ایکوسانایډز یا لیپډز نه دا زموږ سره خاص قسم لیپډ دی چې د ایکوسانایډ فیملی سره تعلق ساتي نو ترومبوکسین ا سینتیز an enzyme found in the platelets convert the arachidonic acid to thromboxane A2 which activates aggregation of the platelet by increasing the expression of the glycoprotein 2B3A موږ ته دا خبره کوي کنه چې کوم دا زموږ سره پلیټلیټ ته ټیک شو دا پلیټلیټ ته زموږ سره دا بلو نو دې د څه چل کوي په دې سل کې زموږ سره دغه اسید هغه ته ارکډونیک اسید وای نو په دې باندې یو انزایم اکشن کوي هغه د ترومبوکسین ا سینتیز وای او دا چینج کی ترومبوکسین A2 د ارکډونیک اسید نه ترومبوکسین A2 جوړ کی او دا بیا ترومبوکسین A2 مونږ شاته ډیسکس کوو د مخې ته لاړ شي او ګلایکوپروټین 2B3A چې دی هغه په دې سل باندې ایکسپریشن سیوا کی یعنی هغه په ډیر کی هغه مخ ته بیا څه پلیټلیټ اګریګیشن کوي اوس موږ ته دا خبره کوي چې د کلوپیډوګریل او اسپرین څنګه د خپل کار کوي انټي پلیټلیټ اکشن د دې څنګه دی نو کلوپیډوګریل اکټ بای انهبیټینګ د ADP ریسپټر ان د پلیټلیټ سیل ممبرین ټیک شو نو د کار کوي چې کوم ADP ریسپټر دی نو د هغه بندي د ډرګ سپیسیفیکلی ان irreversibly نو دا فنکشن داسې دی چې دا کم ریسپټر دی نو دا irreversibly انهبیټ کوي نو irreversibly inhibit the P2Y12 subtype of the ADP receptor which is important in activation of the platelet at class and cross linking by the protein fibrin نو د موږ دا خبره کوي چې کوم زموږ دلته د دې د P2Y12 receptor نو دا زموږ سره سکه هغه باندې نو دا کلوپیډوګریل او پرازوګریل داسې خپل کار کوي نو چې کله هغه بند شي مخه ته با سیګنل وس نه ټرانسمیټ کیږي aspirin in lower doses exert antiplatelet effect by preventing the synthesis of thromboxane A2 by inhibiting thromboxane A synthase نو دا اسپرین زموږ سره څنګه فنکشن کوي نو اسپرین راشي او کوم چې زموږ سره د تھرومبوکسین A synthase انزایمونه دا بند کی چې اوس دا بند شنو دا تھرومبوکسین A2 به څه شي هغه زموږ سره کم شي نو مخې ته د پلیټلیټ هغه اګریګیشن نه کیږي او چې کله پلیټلیټ نه کمباین کیږي د بل سره هغه کلاټ کوم څه کیږي هغه به نه جوړیږي نو ګوره دا کلوپیډوګریل میډیکیشن ورکړه دا لوپرین اسپرین دا خو ډیر کم دي تاسو به لیدلی نو دلته بیا د دې هغه ډایګرامټیک ریپرزنټیشن کړل ګوري چې نارملی زموږ سره په دې پلیټلیټ کې ارکډونیک اسید نو دلته یو انزایم یې ته سایکلو اکسیجنیز وای نو دا اول چینج کې پروستاګلنډین G2H2 ته او بیا دلته تھرومبوکسین A سینتیز نو دا تھرومبوکسین A سینتیز ولګي او دلته چینج کې تھرومبوکسین A2 ته او A2 مونږ الریډي بیا فنکشن ډیسکس کړو چې دسه کې پلیټلیټ اګریګیشن کوي نو کچرته کې اسپرین یو انسان واخلي میډیکیشن ټیک ته نو د به زموږ سره دا سایکلو اکسیجنیز بند کی نو مخې ته به دا تھرومبوکسین A2 په اخره کې نه جوړیږي بیا چې کوم کلوپیډوګریل نو هغه څنګه خپل اکشن کوي نو ګورې دا د دغه P2Y12 ریسپټر دی کنه د دې ADP هغه ریسپټر دی نو دا کلوپیډوګریل د دې بریک ډاون شي هغه اکټیو میټابولایټ ته چینج شي او د راشي دا ځکه چې هغه زموږ سره بایند کی نو اوس دا ADP دی زیته نشي بایند کېدی ځکه چې دا ریسپټر څه کړل هغه بند کړل نو مخې ته به دا اکټیویشن هم نه کیږي ټیک ته او کوم چې دا ګلایکوپروټین 2B3A کمپلیکس نو هغه نه اکټیویټ کیږي او بلډ کلاټینګ به نه کیږي دا خبره بار بار موږ شاته ډیسکس کړې glycoprotein 2B3A receptor antagonist صحیح ده glycoprotein 2B3A antagonist cause reversible blockade of the platelet glycoprotein 2B3A receptors and thereby inhibit the final step in the aggregation نو دیم دا خبره کوي چې کله دا پلیټلیټ زموږ سره اګریګیټ کیږي کنه د دې ریسپټر په ذریعہ باندې نو دې څه کوي هغه ریسپټر زموږ سره بندي دغه انټاګونیزم کوي as a result these drugs can prevent aggregation stimulated by all factors including collagen thromboxane A2 ADP thrombin and platelet activating factor نو دا زموږ سره مختلف قسمه دغه فیکټرز ټیک ته چې د زموږ سره کو پلیټلیټ به اکټیویټ کوو خو د زموږ سره چونکې دا ریسپټر بندي نو اوس به دا د بل سره کمباین کېدی نه شي د دې ټول هغه افیکټ پس شي هغه به ختم شي نو دې لپاره چې کوم ډرګز دي هغه اپسکزیمیب دي او ټایروفیبین دي ګوره د دې سایډ افیکټس په موږ سره صحیح هډیک کېدی شي او ډیزینس نوزیا د قشن ډایریا او کنسټیپیشن انډایجیشن یعنی ډسپپسیا دا چې جی آی ټي ډسټربنس کولی شي سټمک ایک اور ابډومینل پین نه چې سټمک پین هم کېدی شي او ابډومینل پین هم نوز بلیډز کېدی شي ټیک ده کوم ته چې اپیسټیکسس وایي او انکریز بلیډینګ ټینډنسي هم کېدی شي ګوره ټرانزینیمیک اسید دا څه شی دی او د موږ څنګه یوز کوو د موږ وختي ومې چې انټي فایبرینولیټک دی ټیک ده نو ټرانزینیمیک اسید از ان انټي فایبرینولیټک دیٹ کمپیټیټیولی انهبټس د اکټیویشن اف پلازمینوجن ټو پلازمین نو دا خبره ده چې د پلازمینوجن نه چې کله پلازمین جوړیږي نو دا خبره بندي ځکه چې د په خپل باندې د سره کوي کمپټیشن کوي نو ټرانزینیمیک اسید موږ پس کې یوز کوو it is used to treat or prevent excessive blood loss ټیک نو که چې بلډ لاس ډیر زیات نو هغه په سکه هغه په بندي لکه میجر ټراما چاته وشي نو ټرانزینیمیک اسید تاسو په ایمرجنسي کې خامخاله بولی ټیک ده دغه شان پوسټ پارټم بلیډینګ
د ماشوم پیدایش نه بعد چې کم بلیډینګ کیږي نو هغې کې چې دی نو ورکولی شي دغه شان که څه سرجري که ډېر زیات بلیډینګ وي ټوث ریموول غاښ لرې کوي او پای کې بلیډینګ یا نوز بلیډینګ کوم ته چې اپیسټکسس وایي دلته ډایګرام هم ورکړی نو په دې کنډیشن کې مو تاسو دا یوز کولی شئ نو دا ستاسو مختلف قسمه میډیکیشن او د هغې میکانیزم اف اکشنز و. تھینک یو.